ستا عمرونه دواړه یو شي واړه یو شي بیا تقسیم شي دا تقسیم شي چې تقسیم شي یو نیم نیم شي چې نیم ستا شي نیم زما شي نو ته څه وایې جانانه که زما او ستا عمرونه دواړه یو شي واړه یو شي بیا تقسیم شي دا تقسیم شي چې تقسیم شي او نیم نیم شي چې نیم ستا شي نیم زما شي نو ته څه وایې جانانه زه خو وایم ارمانه دا دې وشي بیا دې وشي ما ته پته ده چې کېږي دا دعا به مې قبلېږي خو بس ته پې امین وایه او د زړه پې امین وایه ما ته پته ده چې کېږي دا دعا به مې قبلېږي خو بس ته پې امین وایه او د زړه پې امین وایه زه خبر یم بېشانه خدای په تا دې مهربانه زه په تا باندې مین کړم او ما دومره مینه درکړه چې جهان مې درنه هېر کو هر انسان مې درنه هېر کو بل ارمان مې درنه هېر کو او خپل ځان مې درنه هېر کو او ما دومره مینه درکړه چې جهان مې درنه هېر کو هر انسان مې درنه هېر کو بل ارمان مې درنه هېر کو او خپل ځان مې درنه هېر کو او تا بیرته دومره وکړه چې بیخي دې د خپل ځان کم تا په یو دوه کې حیران کم ودې نه وې خو جانانه تا شیرین کم تا جانان کم نو ته څه وایې جانانه نو ته څه وایې جانانه زه خو وایم دا دې وشي چې زموږ عمرونه یو شي بیا تقسیم شي چې تقسیم شي او نیم نیم شي باچا صاحب دا عمرونه دومره ډېر شي چې عمرونه پکې تېر شي دا عمرونه دومره ډېر شي چې عمرونه پکې تېر شي هر یو رنګ مې درته وښیم هر یو رنګ دې رابرسېر شي ستا دې واړه ارمانونه د اسمان د ستورو ډېر شي سالار صاحب هر یو رنګ مې درته وښیم هر یو رنګ دې رابرسېر شي ستا دې واړه ارمانونه د اسمان د ستورو ډېر شي زما هر یو استعداد دې ستا د هر ارمان چابیر شي چې وعدې ټول ایفا کړم ټول خوبونه دې رښتیا کړم چې وعدې ټول ایفا کړم ټول خوبونه دې رښتیا کړم ته د زلفو غوټې واکې او زه ګل ورله پیدا کړم چې وعدې ټول ایفا کړم ټول خوبونه دې رښتیا کړم ته د زلفو غوټې واکې او زه ګل ورله پیدا کړم هر ژوندی ارمان دې سر کړم په هر مړ کې دې بوک ستا کړم هر ژوندی ارمان دې سر کړم په هر مړ کې دې بوک ستا کړم چې دې څومره ارمان سر کړم دومره نور درله پیدا کړم نو ته څه وایې جانانه زه خو وایم دا دې وشي چې زموږ عمرونه یو شي بیا تقسیم شي چې تقسیم شي او نیم نیم شي چې نیم ستا شي نیم زما شي چې په کومه لمحه مرې ته او په هغه لمحه مړ شم چې نه تا ته احساس وشي او نه ما ته احساس وشي چې دا زه په لار کې پرېښم او ما ته په لار